مونه ملګرو لب ایجوکیشن ان چاینا په چاینا کې په سکولونو کې په کالجونو کې په تعلیمي ادارو کې نه صرف د محبت سبق بلکې د خزي او خاوند خیر شته د غسي د بچو د پیدا کولو اولې سره خلکو ته ترغیب ورکول کیږي چې زیات نه زیات بچي پیدا کی په وخت باندې ودونه وکي او کوم جنې چې د 15 کال نه مخکې واده وکي نو هغه لپاره خصوصی مراعات ورکی هغه ته ریلیف ورکی په ډیوټای کې پیسې ټکې سیوا ورکی په دې خاطر چې پچین کې تیر دوه درې کال کې د انسانانو د پیدایش شرح ډېر زیاته کم شوې ده او د خو سہولتونو په وجه باندې د چین یو ارب او سلویخ کروڑ آبادی ده او زیاتره اوس بوډاګان یعنی بوډاګان کیږي د بوډاګانو په کې اکثریت دی او ځوانان ورک فورس نشته همدغه وجه ده چې د چین په بوډاګانو باندې خرچه ډېره زیاته کیږي بل طرف ته ورته د کار دپاره ځوانان نه میلاویږي نو کوشش کوي چې د لانګ ټرم کې د راتلونکي وخت دپاره زیات نه زیات ماشومان انکرج کی یا فیملیز انکرج کی چې بچیان پیدا کی بچیان وروزی او په دغه سلسله کې ورته په سکولونو کې په کالجونو کې د محبت کولو د یارانې دوستانې د عاشقۍ او بیا د عاشقۍ د واده بنیادی لو ایجوکیشن او بیا پیرنټل ایجوکیشن یعنی د پلار په طور د مور په طور به څنګه بچیان به زیږی بیا به څنګه ښه تربیت کوي صحت به څنګه خیال ساتي نو دا یو پوره په نصاب کې شامل کړی دی د رایټ فرام پرایمری ایجوکیشن ټو یونیورسټي او پوسټ ډاک هدا پورې په دې باندې هغه انویسټمنټ کې خرچې ور باندې کوي په نصاب کې دغه سیزونه شاملې تر څو ښځې او سړي او ځوانان ودلو او بچی پیدا کړي خو په دغه سروې کې مې دا وکتل چې 50% ځوانان چې وینو هغه د محبت به قائل نه دي د هېڅ قسم مینې او واده او د دې قیسو قائل نه دي هغه وایي چې موږ بیا سبق جاري نشو ساتلی یا خپل کیریر ډیولپمنټ چې کوم دی پرسنل کیر نشو کولی ځان خیال نشو ساتلی خپل کیریر نشو جوړولی 15 کال نه چې کوم سړي هلکان یا جنکۍ ودونه کوي نو د هغې دپاره ډېر سهولتونه ورکوي په دې خاطر چې راتلونکي وخت کې دوی بچیان ولري او ورک فورس پرووایډ کی د چین آبادی کسه چې په ټوله دنیا کې سیوا ده خو د نوي ماشومانو د نه راتګ نه پیدا وخت په وجه باندې نه صرف فی الحال د دې انډستریانې او د دې ترقی متاثره کېدی شي بلکې په راتلونکي وخت کې دې سره خطر دی چې دا حالت جاری نو د دې د کم اکنامیک گروت چې دی نو دا به ډېر په تیزۍ سره ډراسټیکلی به راپریوځي او دا پرمختګ چې دی کړی دی نو دا به د خلکو د نشوالي یا د ځوان فورس ورک فورس د نشوالي په وجه باندې د کار روزګار د منډې تړلې د ملازمت د محنت مزدورۍ دپاره ځوانان یا ځوانې مټې پکاري نو بهرحال په هر څیز کې یو بیلنس او اعتدال چې کوم دی میانه روي او اوسط عمل چې دی نو ټیکي باقي زه بیمار یم نو زکام مکام صادر مادر پکول مکول یا ټول په دغه چکر کې په دې دوا هفتو کې په دویم زکام راغی په دې وکړي چې دا ځل لږ سم دم شمه بیګاډي ورته ټول شپه تیر کړی وي خو بهرحال تاسو ډېره تخته لري په چین کې د محبت تعلیم د دې مطلب دا نه چې تاسو دلته کې نه دا تمو کې چې سرکار به تاسو د محبت لپاره کې خرچه وکړي سرکار خو زمونږ په وطن کې سرکار او خلک او مونږ او تاسو په نفرتونو خرچې کوو البته په محبتونو د خرچې قائل نه یو مونږ خلک دا بدمرغي دا کورم ودان پاتې شو د واده خبره خدای دې ټول نصیب کړي.